अशी की माया ओढता होई लामंगोस रावर से दूध पत्राटी पापलेट अस्सलाम वालेकुम तासो दे वक के गोरे पजल हदी फिशिंग वीडियो योजल बेद जुमे औरस दा अब किनारा बांधी हाजिर हो तासो गते शे दाऊ गोरे डिमरिया ने मयान मयान नख करे ओते शे डिमरिया ने कते शे दा जमंग नवा नाको याले का नाको असता सनम दे تاسنم دے بیا وای چې ما سره گزاره کوانو بیا ګوره تخپل بلوتی وای او استاد تا خو مونږ ډیر دا زمنګ دے سید علی او استاد دا دے ریپو ویډیو کې اسلام علیکم څنګه روان یو د خیره د جمعه ورځ دا او د خیره روان د هلیکوپټر پر لاړو ویډیو ونه کې دے دا کیکړه لاړه کیکړه لاړه کیکړه لاړه کیکړه لاړه دې ته وای رم پالم پر اشګی مایا ورته وای پدې باندې نیول کېږي دا موږ چې لانچ روان کوو بس اوبو ته ورواړ ته غټه دانه کو په ولګې ده تاسو ته ویښې وو دا کېږي په 1700 روپۍ یا کې دې په لاشتیکي مایا دی دا زموږ ناټوا دی اقبال دا زموږ سره نوې روان دی سید علي استاد دا دې مان الله ډاکټر دا دې نصیبو سلام وکا اوس رو وخی جکنه نو دا زمنګ دې ری پوستاس دا زمنګ سره دې حضرت هغه دې سن الله په خلاړه دا ما درنه دې پر اوپتی دې دې اوره هماري مو دې بنا خامې دې وازن پیدا یو دل ته جمعه ورځ دا بس روان یو د خیره شکار کوئے ترنگے دیلے پہ میانو نیسی میانو دا گاڑا دا گاڑا ماشاءاللہ ماشاءاللہ تمره ته وخه سیشن اولیل ده صحیح نمبر دی بابا بالکل صحیح نمبر دی وو د غیرانه نیولیو نواز نواز یو دګو بای وخه سیشن اولیل کارا خلا دی وو مخه ورکا دا کی چانی غړ سره منګو لاړی و ډیمریان وتا ولیم پی ورکه نواز نے بولے ما
ماشاءالله ماشاءالله دا ماتا ولا کیدو پتراڈی پاپلیٹ کیمرے سر ٹیم نو چراو چھت کلے میں وے کیمرے سر ٹیم نو کما سر ٹیم نو کما شل دانا کھادا خبر دی وانا وٹ ویرا دا بللا بللا ماشاءاللہ وخا بللا بللا یہ شام کا سبائی کا مچھی آیا بھائی مانا مانا ماشاءاللہ ماشاءاللہ مولا دے مانا اگر تارو بانے والے گی تو اما یار ڈور بدے دل دا کٹتے ہیں میں تو اثر کے دخل کٹتا میں وٹ پانے لہن کے کٹتا دا بلو مولا والے گی دورا تھا سونا کلو دے نا خیرا ڈیرالا استاد وخا اوکے ادھر کیا پس گیا یار دادے دادے برف رو دیکھو اچھا تھا کیا لگا اچھا تھا ماشاء اللہ فل جمبو سائز برش لانا تھا کلے بدلے گی
یا بلان چا خواته ولاړو هغه دی خواره هغه دی کې ولاړ دی وسه هغه خو دا ګډانی کی دی لیډ چر تا کاری دا دی بیا لیډ نخ کاری خړه دا خړه تا غځه نه دی پورې خړه دا نخ کاری بی خې دا غره بسر دی خو دا لیډ نخ کاری مونږ دا ورځ دا السلام علیکم تاسو کته شو فضل حدیب پیش ویڈیو یوٹیوب چینل ہاں نمک پرون تلی تو جمعہ ورځ وا او دا نن د هفتې ورځ د سحر نهه بجې دی واپس کنارې ته راورسېدو دا زموږ حسن بھائی خیال گوالی السلام ونه لګي نہیں اٹھانا سیدھا کرتے 100 کلو 10 کلو پچاس روپئے